बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उसमें स्टार्ट को यूनिट फर्स्ट ऑफ एनाटॉमी دا زموږ سره څه شی دی ډیپلوما د هغې کوم سبجیکټ دی اناټومي فرست سیمسټر ښه نو اناټومي زموږ سره څه شی دی اناټومي دی انټرنل د سټډي آف انټرنل سټرکچر یا انټرنل کوونه لیکي هم سټرکچر څه فرق نه کوي څه شو of body د باډي چې کوم سټرکچر دی د هغې موږ سټډي کوو نو دې ته زموږ سره څه ویلی کېږي اناټومي ویلی کېږي لکه مثال په طور باندې دلته زموږ سره څه شی دی یو هینډ دی لاس دی یو کس څه شی دی لاس دی دې چې کوم سټرکچر دا په کومه طریقه جوړ دی د دې موږ سټډي کوو نو دې ته زموږ سره څه ویلی کېږي دې ته زموږ سره ویلی کېږي اناټومي صحیح شو نو دغه شان اوس موږ څه اناټومي به سټډي کوو بیا به دې کې د دې برانچونه دي یا به سټډي کوو ون بای ون دلته ښکته را روان دي صحیح شو نو اناټومي زموږ سره څه شی دی ښه نو اناټومي از د برانچ اف بایولوجیکل ساینس د ساینس یا مطلب د بایولوجیکل ساینس مطلب څه شی دی د بایولوجي سره یو برانچ دی د ډیل وید سټډي اف سټرکچر اف لیوینګ ارګانیزم سټرکچر دې ته ویل کېږي چې څنګه جوړ دی صحیح شو نو د هغې چې کوم سټډي کوو دې ته زموږ سره څه ویلی کېږي اناټومي ویلی کېږي بیا هیومن اناټومي نو سپیشل د انسان دپاره ده انسان چې کوم ساینټیفیک سټډي کوو هغې ته زموږ سره څه ویلی کېږي هیومن اناټومي ویلی اټ از د ساینټیفیک سټډي اف سټرکچر اف هیومن باډي د هیومن باډي د سټرکچر کوم سټډي ته څه ویلی کېږي هیومن اناټومي ویلی کېږي بیا د دې سره دلته ښکاره څه راځي برانچز راځي څه برانچز نو برانچز کې ټول اولنی کوم برانچز زموږ سره هغه دی ګراس اناټومي څه شی دی ګراس اناټومي یوی ګراس اناټومي یوی مایکروسکوپیک اناټومي دا د دیو بل الټه دي ګراس څه ته وایي او مایکروسکوپیک څه ته وایي اوس صحیح وایي ښه ګراس اناټومي زموږ سره دې ته ویلی کېږي کوم شیونه چې سړي ته په نظر راځي کوم شیونه چې سړي ته په نظر راځي لکه فار اګزامپل تاسو له مثال درکړم د ګراس اناټومي د انسان چې کوم زموږ سره لکه یو قص هینډ لاس شو یا فیس کوم مخ شو وغیره دا شیونه نو دا خو سړي ته په نظر راځي د دې چې کومه سټډي کوي دې ته څه ویلی کېږي ګراس اناټومي لیکي دې ته ویلی کېږي نیکډ آی باندې موږ دا شی وینو په څه نیکډ آی چې کوم زموږ په نظر باندې راځي دې ته ویلی کېږي نیکډ آی صحیح شو نو چې کوم شیونه په نیکډ آی لیده کېږي د هغې سټډي څه ویلی کېږي ګراس اناټومي مایکروسکوپیک هغې ته ویلی کېږي مایکرو وایي سمال ته او سکوپ وایي سی لیدو ته نو هغه شیونه کوم چې موږ په مایکروسکوپ وینو د هغې لپاره موږ څه استعمالوو مایکروسکوپ یوز کوو مایکرو سمال سکوپ لیده نو په مایکروسکوپ باندې موږ واړه واړه شیونه وینو نو د انسان په باډي کې چې کوم شیونو دپاره موږ مایکروسکوپ یوز کوو د هغې سټډي کوو هغې ته څه ویلی کېږي مایکروسکوپیک سټډي لکه فار اګزامپل سړی بلډ سټډي کوي صحیح شو لاندې دغه شان ټیشو په لیول یا د سیل په لیول چې کومه سټډي هغې لپاره مایکروسکوپ پکاري نو دغه سټډي ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي مایکروسکوپیک سټډي نو ګراس اناټومي او مایکروسکوپیک اناټومي وپېژنده په دې دواړو کې دغه فرق دی زموږ سره څه شی دی دلته ګراس اناټومي سټډي اف سټرکچر اف هیومن باډي ویچ وی کین سی تھرو نیکډ آی چې موږ په نیکډ آی باندې لیدی شو بل زموږ سره څه راځي مایکروسکوپیک اناټومي مایکروسکوپیک اناټومي دې ته ویلی کېږي چې هغه دې ته بل څه نوم ویلی کېږي هسټالوجي هسټالوجي څه ته ویلی کېږي د سټډي اف ټیشو د ټیشو سټډي ته څه ویلی کېږي هسټالوجي ویلی کېږي صحیح شو نو مایکروسکوپیک سټډي اف هیومن باډي سټرکچر چې د هیومن باډي کوم مایکروسکوپیک سټډي کوو هغې ته څه ویلی کېږي مایکروسکوپیک اناټومي ویلی کېږي بل زموږ سره راځي آسټیالوجي نو آسټیالوجي په باره کې زه تاسو ته یو خبره کوم کوم ځای کې تاسو یو لفظ آسټیو ولیدو آسټیو د دې مطلب به بون څه وایي بون نو آسټیو وایي بون او لاجي وایي سټډي ده نو آسټیالوجي کوو موږ د څه سټډي کوو د بون د بون چې سهر سره دی ټول موږ په آسټیالوجي کې سټډي کوو Osteo means being and bones and logos means study. It is a study of structure of bone. لکه مثال په طور فیمر هیومر دا بون دي صحیح شو دا وروسته موږ ډسکس کوو سایټو وایي سیلز ته څه ته وایي سیل ته وایي صحیح شو او لاجي وایي سټډي ته نو چې د سیل کومه سټډي کوو نو هغې ته څه ویلی کېږي آسټیالوجي سایټالوجي سوري اوس آسټیو دلته راغی بون ته وایي څه ته وایي بون او سایټس وایي سیل ته نو د بون چې کوم سیل سټډي کوو هغې ته څه وایي آسټیوسایډ کانډرو وایي کارټیلیج ته څه ته وایي کارټیلیج ته
او سایډس راغی د کارټیلیج کم سیل سټډي کوو هغې ته څه وایي کانډروسایډس نو چې کوم ځای کې سایټ او لفظ راغی دی مطلب به سیل صحیح شو بل راځي آرترو راوتی دی د جاینټ نه د څه نه راوتی دی د جاینټ نه نو چې کله موږ د جاینټ سټډي کوو نو هغې ته څه ویلی کېږي آرترالوجي نو آرترو مینز جاینټس so that the structure of the study of structure of joints like for example hip joint شو shoulder joint شو وغیرہ سړي joint نو joint study څه ویل کی arthrology ویل کیږي په انسان کې ټوټل چې دی almost 360 سړي joints دي صحیح شو نو دې څه ویل کی د دې study څه ویل کی arthrology ویل کیږي خابل زمون سره words دی مایو وای مسلز ته وای مسلز ته نو study of muscle څه ویل کیږي myology the study of muscle it is the branch of anatomy which deal with the study of muscle the muscle come structure study کو هغه څه myology ویل کیږي په انسان کې ټوټل 660 muscles دي تقریبا sorry 640 سو کوئی 638 دی وغیرہ خدا سره د سټډي څه ویل کی مایولوژي نیورو وته نیوران د سټډي اپ نیوران اس کارډ هغه څه ویل کی نیورالوجي ویل کی صحیح شو امبریالوجي څه ته وي سټډي اپ امبریو د امبریو سټډي څه وي امبریالوجي ویل کی اوس به کسان چې د امبریو څه ته وي امبریو وي زموږ سره فار ایگزامپل سپرم پلس څه ایگ دا دواړه راوځي شو نه دینه جوړ شي څه زایګوټ ستې جوړي زایګوټ او د دې زایګوټ نه بیا زموږ سره څه جوړ شي امبریو جوړ شي څه امبریو نو دې امبریو بیا چې کوم سټډي کوم موږ دې ته څه ویل کی دې ویل کی امبریالوجي صحیح شو نو سټډي اف امبریو اس کارډ امبریالوجي وس د امبریو کې بس څه راځي چې دې سټرکچر څنګه دی وغیرہ دا ټول شی نو موږ په امبریالوجي کې سټډي کوو صحیح شو بل زمون سره راځي کلینیکل اناټومي نو هغه اناټومي نو امبریالوجي از د سټډي اف گروث اینڈ ډیولپمنٹ اف امبریو گروث وای غټېدو ته او ډیولپمنٹ وای میچور کېدو ته صحیح شو زمون سره وس یو کس ته یو انسان دی هغه غټېږي نو دې ته وای گروث خو چې کم عقل به راځي هغه ته وای ډیولپمنٹ وای صحیح شو نو دغه شان زمون سره امبریالوجي کې موږ د گروث او ډیولپمنٹ اف د امبریو سټډي کوو او د امبریو نه بیا زمون سره یو ماشوم جوړیږي هغه ته وای فیټس څه ته وای چې کوم زمون سره ماشوم په پریګننسي کې په خېټه کې هغه ته وای فیټس فارم فرټیلایزیشن اف د اووم انټل برث د سره چې کله زمون سره فرټیلایزیشن وشي لکه دا زمون سره راځي شي سپرم پلس ایگ د دې نه زایګوټ جوړ شي دا نه بیا امبریو جوړ شي دا امبریو نه بیا زموږ سره څه جوړ شي فیټس جوړ شي او بیا د په اخر کې څه شي برث دا ماشوم شي پیدا شي نو دا ټول سټډي چې موږ کوو نو دا بس کې سټډي کوو موږ په امبریالوجي کې سټډي کوو بل راځي کلینیکل اناټومي هغه اناټومي ته ویل کېږي چې کوم زموږ سره په کلینیکل پریکټس کې کوم اناټومي یوز کېږي لکه this branch is more practical aspect of human anatomy which practical study of practical aspect study of anatomy is called clinical anatomy صحیح شو and is of supreme important for medical professional ډېر زیات سره important دی په medical professional کې زموږ سره دا clinical anatomy صحیح شو خاطر زموږ سره خانو دینه بعد موږ سټډي کوو ریجنل اناټومي ریجن وای اصل علاقې ته صحیح شو نو دغه شان په انسان کې یو علاقې جوړې شي دي سو علاقې جوړې شي 3 علاقې دي سو ریجنز دي اصل کې هداسي ریجنز ډېر شي دي هدلته کې چې موږ کوم ایکسپلین کوو نو موږ کې یو صرف یو 3 ایکسپلین کوو ډېر نه ایکسپلین کوو صحیح شو هغه 3 کم دي یو زموږ سره چې دی کنه د ټول نه اولنۍ په ریجنل اناټومي کې هغه ته لکه هډ اینڈ نیک سر ته لکه هډ اینڈ نیک د انسان کم سر شو او سټ شو صحیح شو دویمه خبره ده لکه نه چې کوم زموږ سره ښکته شي نو دا خېټه شوه نو پای کې تورکس سینه شوه او ابډامین خېټه شوه دې ټولو د تورکس او ابډامین ته په شریکه ټرنک هم وایي څه ورته وایي ټرنک او بل چې دی که نه کم خرانګ یو چې کم زمونږ شو یا ګراین ریجن دې څه ویل کېږي فیلوس دا شو دا دویم ریجن شو او دریم چې کم لاسونه او خپې نو هغې کې افر لیمز راځي یو ته څه وایي افر لیمز اینډ lower limbs نو دا 3 زموږ سره څه دي ریجنز دي نو سټډي اف specific region of the body نو پای کې 3 main region upper and lower limbs thorax abdomen and pelvis او head and neck په head and neck کې ور سره بل سره راځي brain ور سره هم راځي ایون دا چې brain ور سره هم دی صحیح شو نو دا زموږ سره ډېر دا 3 سری ریجنز دي اوس موږ د قرآن نه یو آیت وایو وایي سنوریهم زر د چې وښایو موږ تاسو ته آیتونه خپلې نښې فی الآفاق
کائنات کې وفي انفسکم او ستاسو په خپلو ځانونو کې حتی تر دې چې یتبین ښکاره شي لهم ستاسو دپاره انه الحق چې الله پاک سره حق دی اولم یکفي آیا تاسو یقین او مطلب سوچ نه کوئ برب خپل رب انه چې بېشک هغه علی کل شیء په هر یو څیز باندې شهید ګواه دی. صحیح شو. نو دا هسې د قرآن نه یو آیات دی چې خدای پاک انسان په څه طریقه باندې راښ کړی دی. دا یو شیز به موږ اوس وایو په مایکروسکوپیک لیول په ګراس لیول باندې ټول. نو اوس مخې ته څه کوو چې زموږ سره څه لیول باندې موږ اناټومي سټډي کوو مخې ته را روانه ده. صحیح شو. نو دا د قرآن نه وایي چې دا د خدای پاک څومره یو عظیم کارنامه ده. صحیح شو. ها نو اوس زموږ سره د ټرم یوز ان اناټومي په اناټومي کې زموږ سره څه ټرمونه یوز کېږي. صحیح شو. د ټول اولنی د اناټامیکل پوزیشن څه شی دی؟ اناټامیکل پوزیشن. نو دا زموږ سره په ایگزام کې هم راځي او ستانه په غویوا کې هم تپوس کولی شي. په اناټامیکل پوزیشن کې به صحیح د ټول اولنی خبره دا ده چې انسان به بالکل صحیح نیغ به ولاړي اریکټ. صحیح شو. سترګې به صحیح پټې به یې کولاوي نه آیز اوپن. صحیح شو. سترګې به صحیح کولاو وی او فارورډ مخې ته به ګوري. صحیح شو. وخته به یا شاته به نه ګوري. صحیح شو. بله خبره څه ده؟ آرم بای سایډز لاسونه به صحیح په سایډ باندې. صحیح شو. او دا لاسونه نه یا به داسې یې دا دې ته ویل کېږي فارم. نو دا به فارورډي. نو فارم به صحیح فارورډ به دا به مخې ته طرف ته. صحیح شو. بله خبره دا ده چې زموږ سره کم لاسونه او خپې چې د خپې هغه به هم صحیح ټو به هم صحیح فارورډ به کم چې د خپې دا غټه ګوته دا به صحیح مخې ته به. صحیح شو. نو دې ته ویل کېږي اناټامیکل پوزیشن. دا ستانه په ویوا کې تپوس کولی شي. ته به یې چې نیغ به ولاړي لاس به بالکل سټریټ وي فارم به یې فارورډ وي خپه به یې فارورډ وي. نو a term used to describe the position of the body. نو پای کې د ټول اولنی څه شی anatomical position. In this position the body is erect وی نیغې ته eyes looking forward and the arms by the side and palms of the hands and toes direct forward. دا ټول سره به صحیح فارورډ وي. بل سوپاین پوزیشن. سوپاین وی نیغ ته او پرون وی په پاسته ته. نو چې کله یو کس نیغ سملي خولای اسمان طرف ته نو دې ته ویل کېږي سوپاین پوزیشن. او چې کله یې خولا یا مخ چې دی ډاون ځمکې طرف ته نو دې ته ویل کېږي پرون پوزیشن. په سوپاین پوزیشن کې بله خبره ده چې بیک به صحیح بیک به آن ارت په ځمکه طرف ته به په ځمکه باندې چې ملا راشي نو دې ته څه سوپاین پوزیشن. صحیح شو. او کم خېټه چې په ځمکه باندې راشي بیلی آن ارت چې ځمکې طرف ته خېټه راشي نو هغې ته به څه وایي سوپرون پوزیشن. نو لاین ډاون ویت د پیس ډایرکټډ اپورډ چې مخې له پاسه طرف ته نو دې ته زموږ سره څه ویلی کېږي؟ دې ته زموږ سره ویلی کېږي سوفاین پوزیشن. او بل زموږ سره کم پوزیشن دی؟ پرون پوزیشن. لاین ډاون ویت د پیس ډایرکټډ ډاونورډ چې مخ صحیح لاندې طرف ته نو دې ته زموږ سره څه ویلی کېږي؟ پرون پوزیشن ویلی کېږي. صحیح شو. بل یو پوزیشن دی دې ته ویل کېږي لیتاټامیک پوزیشن. څه ورته وایي لیتاټامیک پوزیشن. او دا زموږ سره په زیاتره کیسز په ډیلیوري کې یوز کېږي. څه کې په ډیلیوري دپاره دا پوزیشن دی دا اکثر په ویوا کې تپوس کوي. صحیح شو. دا پوزیشن څنګه دی؟ وایي لاین آن بیک وایي چې په ملا باندې صحیح سملې وید لیګس پیکسډ او خپې به صحیح پیکس دي. اوس دا یو کس دی خپې څه دي پیکس دي آن ابډامین اینډ تای از اپارټ. نو مکمل خپې هم پیکس دي تای هم پیکس ده او په دغه باندې څه کېږي سملي. نو دې پوزیشن ته زموږ سره څه ویلی کېږي؟ دې پوزیشن ته زموږ سره ویلی کېږي لیتاټامیک پوزیشن. صحیح شو. نو دا پوزیشن تاسو وپېژنئ نو زموږ سره لیتاټامیک پوزیشن دی. بل زموږ سره راځي اناټامیکل پلین. څه راځي؟ پلینس. دا زموږ سره څه دی؟ یو هیومن باډي ده یو انسان دی لیټ سپوز داسې. صحیح شو. نو په دې کې دوه قسمه پلین جوړېږي. یو به داسې کټینګ کېږي یو به داسې کټینګ کېږي. نو یو چې د کم داسې کټینګ دی او داسې کټینګ دی بوت ډبل ډفرنټ نیم وایي. صحیح شو. نو اوس دا زموږ سره څنګه پلین دی؟ په دې کې اوس یو خبره ده. دا کوم چې داسې پلین دی نو دې زموږ سره بل څه وایي هاریزنټل پلین هم وایي چې داسې دې ته څه ویلی کېږي؟ هاریزنټل پلین. هاریزنټل پلین. او دا داسې ولاړ چې دې ته څه وایي؟ ورټیکل. صحیح شو. نو اوس زموږ سره چې کوم داسې پلین دی خاص په سنټر باندې چې یو کله یو کس داسې کټ راځي نو دې ته ویلی کېږي سیجیټل پلین. څه ورته ویلی کېږي؟ سیجیټل پلین. سیجیټل پلین ورته ویلی کېږي. کوم چې زموږ سره داسې کټ راځي داسې نو دې ته ویلی کېږي کرونل پلین. کورونل پلین ورته ویلی کېږي. صحیح شو. اوس که سایډ ته داسې کټینګ راځي. صحیح شو. سایډ ته ویلی کېږي پیرا.
نو دا زموږ سره کم پلین شو؟ دا شو پیراسیجیټل فلین، دا شو پیراسیجیټل فلین شو. صحیح شو. اوس په دې کې یو بل خبره، یو داسې کراس داسې پلین یې داسې کټي، نو چې کله داسې کراس کټي نو دې ته ویل کېږي اوبلیک فلین. څه ورته ویل کېږي؟ اوبلیک فلین دغې ته ویل کېږي. صحیح شو. اوس په دې کې یو کټ بل پاتې شو چې کله زموږ سره داسې ټول موږ د نیغ کټ کو. اوس دا کس موږ داسې کراس ودرو او په داسې طریقې کټ کړو، لکه دغه شان موږ ونیسو داسې کټ کړو په داسې طریقه باندې، په داسې طریقې کټ کو. خو کوم چې دا سیجیټل پلین دی ته صحیح پرپینډیکولر ټو سیجیټل فلین is called هغې ته څه وایي؟ هغې پلین ته زموږ سره څه ویلی کېږي؟ هغې ته زموږ سره ویلی کېږي دا داسې نیغ دې ته ویلی کېږي زموږ سره کورونل پلین. څه ورته ویلی کېږي؟ دا سوري دغه ورته ویلی کېږي کورونل پلین دغې ته ویلی کېږي. صحیح شو. دغې ته ویلی کېږي کورونل فلین. او دلته کې موږ یو پلین وویې چې داسې دې ته ویلی کېږي هاریزنټل پلین. څه ورته ویلی کېږي؟ هاریزنټل پلین. دا الریډي موږ هم ډسکس کو. صحیح شو. اوس به موږ راشو بک له، چې په بک کې څه وایي. صحیح شو. نو په بک کې زموږ سره د ټول نه اولنی چې دی پلین، هغه دی میډین ته څه ویلی کېږي؟ میډ سیجیټل پلین. اټ از ډیوایډ د باډي انټو رایټ اینډ لیفټ هال. بس بالکل یې غوڅه نیمه کوي ته وایي میډیل. لاندې په پکچر کې بس موږ ایکسپلین کوو. سیجیټل پلین any plane parallel to median plane. بس بالکل داسې چې پلین یې دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل سیجیټل پلین. او کورونل پلین هغې دې ته ویل کېږي چې هغه سیجیټل پلین د صحیح په رایټ انګل کې لایز اټ رایټ انګل ټو سیجیټل پلین، هغې ته څه وایي؟ کورونل پلین. هاریزنټل پلین موږ وایو چې داسې پلین پلین پیرل ټو هاریزن، چې کوم ګراوند ته پیرل دي داسې دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي هاریزنټل پلین. صحیح شو. بل زموږ سره اوبلیک any plane other than above mentioned. دې نورو نه علاوه داسې کراس چې راشي دې ته څه ویل کېږي؟ اوبلیک فلین ویل کېږي. په دې پکچر کې تاسو لیدلی شئ. دې پکچر ته لږ سوچ وکړئ، بیا هم څه مسلې نو په کمنټس کې ویلی شئ. ټیک ده.